ده مهم خبر نو سرتکی حکومت له تازه امنیتی پروګرامونه سره عبدالله عبدالله د حکومت له خوا د هیواد شمال په تیره د منځنۍ آسیا پولو ته د جګړې غزول ردوي او وایي چې د امنیت ټینګښت لپاره تازه برنامه لري. در مسائل کلان ملی که در روج منافع ملی مطرح است همه یک دست و یک پارچه است. خب بلخوا حکومت تدیتا محمد نور خبرداره. د بلخ سرپرست خبرداره ورکوي که چیر حکومت د هیواد د شمال امنیت تپامونه کری د خلکو لپاتونونو سره بمخشی. اگر توجه جدی واقعا توجه جدی کردن خوب در غیر ما مجبور استم که از مردم خود دفاع بکنم، از دردشای خود دفاع بکنم و با مردم خود یک جای بسیج مردمی، دفاع خودی، دفاع مردمی را راه خواهد داشت. اروپایی ټولنه او د ټاکنیز نظام اصلاح. اروپایی ټولنه ټینګار کوي چې د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون باید ډېر ژر په کار پیل وکړي. ډېره مهمه ده چې موږ د ټاکنیزو اصلاحاتو شاهد وو. هغه اصلاحات چې ټول وکړی شو هغو ته اعتبار ورکړو او ښې ټاکنې تضمین کړو. له ترهګرو څخه د ملاتړ د تورونو د لمن پراختیا. د ولسي جرګې لومړی مرستیال ادعا کوي چې د ملي امنیت شورا رئیس او د ملي امنیت رئیس له ترهګرو څخه د مشرانو جرګې د مشر د ورور د ملاتړ قضیه پټوي. او خبره یې چی ده چې دا موضوع مطبوعاتو ته مه باسئ، که وی باسئ بیا موږ امنیتي تړون ته مشکل ایجادوو. او د دویمې نړیوالې جګړې ګټونکي د درېیمې نړیوالې جګړې خبرداری ورکوي. په دویم نړیوال جګړې کې د روسیې د بریالیتوب له اویایمې کلیز څخه نن په سره ډګر کې لمانځنه وشوه او ولادیمیر پوتین د درېیمې نړیوالې جګړې خبرداری ورکړ. په خیر راغلی په دې خبرې ټولګه کې مو زه روح الله احمدزی هرکلی کوم. ډاکټر عبدالله عبدالله د حکومت لخوا د هیواد په شمال په تیره د منځنۍ آسیا پولو ته د جګړې غزول ردوي. عبدالله ټینګار کوي چې امنیتي پروګرام د جوړېدو په حال کې دی او حکومت په هیواد کې د امنیت د ټینګولو هڅه کوي. بل پلو محمد محقق باور لري چې مجاهدین تر اوسه په افغانستان کې د سولې او ثبات چتر دي او په کندز او سرپل ولایتونو کې د امنیتي ځواکونو د مجاهدینو دریدل وستایل. د وزیرانو شورا د دارالانشا مشر معرفي شو. بریالی ارسلایی چې د ډاکټر عبدالله عبدالله د ټاکنیزو سیالیو عمومي مسؤول و. په دغو مراسمو کې د ملي اوالي حکومت اجرایي رئیس ټول هغه تورونه چې ګنې حکومت د شمال د نامنه کولو په هڅه کې دی رد کړل. ډاکټر عبدالله عبدالله ټینګار کوي چې د افغانستان حکومت او بهرنیو ځواکونو په هیواد کې د امنیت د ټینګولو لپاره نوي پروګرامونه تر لاس لاندې نیولي. دښمنان افغانستان دښمن میدانیم، اونایی کې زندگی مردم امنیت افغانستان بر هم میزنند همه دشمن میدانیم و با امکانات دست داشته برنامه ریزی شده، اولویت ها مشخص شده، چطور انشالله بتانیم در این فصلی که در پیش رو داریم که متاسفانه آغازشم با شروع جنگ ها بوده بتانیم از یک طرف عملات دشمن دفع شوه، از طرف دیگر مناطق بیشتری در سایه امن قرار بگیرن. د اجرایي ریاست دویم مرستیال ټینګار کوي چې د تیرو دیارلسو کلونو په ترڅ کې د مجاهدینو پر وړاندې د حکومت د نه پاملرنې سربیره مجاهدین تر اوسه په افغانستان کې د سولې او ثبات اصلي خواوې دي او د امنیتي ځواکونو په خوا کې د طالبانو پر ضد د مجاهدینو د دریدو استاینه وکړه. مجاهدین ګران قدر ما که خیلی مواقع ما مورد بیمهری هم قرار گرفتن بتانه ای چیزا را مهار کنن. در کنار اردو، در کنار پلیس، در کنار امنیت ملی هنوز هم مجاهدین لنگر اصلی حفظ و ثبات هستند. در خبر پداس حل که مطرح کیږي چې د بدخشان، کندوز، بغلان او سرپل ولایتونه د تاوتریخوالي د زیاتوالي شاهد وو. داسې اندېښنې هم مطرح شوې چې د حکومت په اډانه کې ځینې کړۍ هڅه کوي چې ناامنۍ د هیواد شمال په تیره د منځنۍ آسیا پولو ته ورسیږي، هغه موضوع چې څو ځلې حکومتي چارواکو هغه رد کړی. خو بلخوا د بلخ والي عطا محمد نور خبرداری ورکوي که چیرې حکومت د هیواد د شمال امنیت ته پام ونه کړي د خلکو له پاڅونونو سره به مخ شي. نور حکومت د امنیت د ټینګښت برخه کې په نوم پاملرنې تورنوي او وایي که چیرې د ترهګریزو فعالیتونو د مخنیوي لپاره جدي تدابیر تر لاس لاندې ونیول شي د بلخ ولایت به له جدي امنیتي ننګونو سره مخ شي. نوموړی همداراز له امریکا او ملګرو سره یې د امنیتي هوکړه لیک په لاسلیک نیوکه کوي او وایي دغه تړون د افغانستان د خلکو لپاره هیڅ ګټه نه لري.
مزار شریف کې په دویم نړیواله جګړه کې د روسیې فدراتیف د بریا او یم کلیسا ولمنځل شو. د مراسمو کې د بلخ یو شمیر سیمو ځو چارواکو د مدني ټولنې فعالانو او د ځینو هیوادونو استازو برخه اخیستې وه. د بلخ ولایت سرپرست عطا محمد نور د هیواد شمال کې د ناامنیو د پراخوالي په اړه اندېښنه څرګنده کړه. وایي که چیرې حکومت د شمال د امنیت د ټینګولو په برخه کې جدي پاملرنه ونه کړي، د ترهګرو د مخنیوي لپاره به د خلکو پر یو موټی کولو اقدام وکړي. ما به مسؤلین ایره مطرح خواهد کردیم، اگر توجه جدی واقعا توجه جدی کردن خوب، در غیر ما مجبور استم که از مردم خود دفاع بکنم، از درزشای خود دفاع بکنم و با مردم خود یک جای بسیج مردمی، دفاع خودی، دفاع مردمی را راه خواهد انداختیم. و این نیاز است و این ضرورت است. حیات ما حیات فرزندم، حیات ملتم، حیات فرزند ملتم، حیات خانوی ملت، زن مرد، زن و مرد ملت ایر از ما میخواهد که ما در برابری هی حرکت که با سرعت در روان است و در جریان است در برابرش استادگی کنیم و خونساش بکنیم. عطا محمد نور په امریکا او متحدون یې هم نیوکه کوي او وایي چې دوی افغان امنیتي ځواکونه نه سم یو موټی کړي او نه هم سنبال کړي دي او له دوی سره امنیتي تړون د هیواد په ګټه نه بولي. این چگونه تجهیز است که با پسته های ما سلاح درست تجهیزات درست نبباشه اینا به کام مرگ سپرده میشن؟ آخر اینا هم پدر و مادر دارن، فامیل دارن. ما خود ما در قصرهای مجلل با زرق و برق بینشینیم، اطراف ما را داخلی خارجی امنیت تامین بکنه، پول در اختیار ما بوده باشد، تجهیزات و امکانات و تسهیلات در اختیار ما بوده باشد، با چای مردم به خاطر تاجگذاری ما و به خاطر آرام بودن ما و مسئول بودن ما و فرزندان ما و خانوم ما باید کشته شوند، باید قربانی شوند. این قابل قبول نیست. عطا محمد نوروایی سره له دې چې سوزلی یې لوړ پوړي حکومتي چارواکي له دې امله چې ترهګر د شمال د ناامله کولو په هڅه کې دي خبر کړي وو، خو چا ورته پام نه ده کړی او دا د پوښتنې وړ ده. د پکتیکا والي له دندې ګوښه کړی شو. د سیمه ییزو ارګانونو خپلواک اداره تاییدوي چې د نوموړي د ګوښه کېدو لامل د ملي امنیت پر شورا د پکتیکا د والي تور لګول وو. مخکې له دې د ملي امنیت شورا له لورې باصلاحیته پلاوی ټاکل شوی وو، د پکتیکا د والي هغه تورونه چې ګواکې د ملي امنیت شورا د داعش له کورنیو سره مرسته کړې ده وڅېړي. په فراه ولایت کې ترهګرو د ملي امنیت په څو پوستو برید کړی دی. د لوی درسیز مرستیال وایي له تیرو څو ورځو راهیسې د دغه ولایت په ځینو برخو کې د ترهګرو او امنیتي ځواکونو ترمنځ سختې نښتې روانې دي، خو امنیتي ځواکونو له لسو کلونو وروسته د غزني ولایت د ناوې ولسوالۍ له طالبانو ونیوله. طالبانو په فرارود ولسوالۍ کې د ملي اردو په څو پوستو بریدونه کړي. هغه بریدونه چې د سیمه ییزو چارواکو په باور طالبانو ته پکې درنه مرګ ژوبله اوښتی. د ملي دفاع وزارت دغه لوړ پوړی چارواکی دغه برید د طالبانو د پسرلنیو بریدونو یوه برخه بولي او په دې اړه د امنیتي ځواکونو له چمتووالي وایي. از روزی کې عملیات عزم اینا اعلان کردن، از او روز جنگای سرتاسری از اینا که در تمام نقاط شروع شده بود، ای حملات از یا که بیشتر حملات منگذاری و حملات تروریستی و انفجاری بوده در ولایت فرا آغاز شده بود. خو غزنی که امنیتی ځواکونه توانیدلی چې له لسو کلونو وروسته د ناوې ولسوالۍ بیرته ونیسي. 50 تنه چاودیدونکي توکي یې له دغه ځایه ترلاسه کړي. امروز در ولسوالۍ ناوه در اونجې با یک سربلندی و عزت برای مردمشان، همراه مردمشان که سالها در اونجا رنج می بردن، از حکومتداری چیزی خبر نبودن و امروز نیروهای امنیتی شما در کنار اونمو مردمشان امروز قدم می زنن در ولسوالی ناوه و بازار و دکانهایی که در ناوه وجود دارن اونا را امروز بازگشایی کردن. له تیرو څه موده راهیسې د هیواد په څو ولایتونو کې جګړه روانه ده. کندز او بدخشان تر ډیره د دغو ناامنیو شاهد دي. خوشنونکي وایي له کومه چې ولسمشر غني هڅه کوي د شمال له ځینو برخو چین ته یوه ترانزیتي لار پرانیزي، د پاکستان ایسای د افغانستان د شمال د ناامنه کولو هڅه کوي څو د دغې لارې د جوړولو پر وړاندې خنډ شي او د منځنۍ آسیا په هیوادونو کې د پاکستان اقتصادي ګټې خوندي شي. اروپایي ټولنه ټینګار کوي د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون باید ډېر ژر په کار پیل وکړي. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې سفیر وایي چې دغه کمیسیون د کار له پیل او په ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو له راوستو وروسته د افغانستان د ټاکنو لپاره باید د نړیوالې ټولنې مرستې له سره پیل شي. د افغانستان نړیوال ملاتړي د ټاکنیز نظام د اصلاح د کمیسیون د کار د پیل کېدو په هیله.
سره لدې چې د ټاکنیز نظام د اصلاح کمیسیون د جوړولو په اړه د ولسمشر له فرمان څخه یو نیمه میاشت تېرېږي، خو دغه کمیسیون تر اوسه خپل کار نه دی پیل کړی. دلیل یې د ولسمشر او اجرایه رئیس ترمنځ د دغه کمیسیون د مشر د ټاکلو پر سر اختلاف بل شوی. اروپایي ټولنه چې د افغانستان یو له تمویلوونکو څخه ده، د دغه کمیسیون د کار د هر څه ژر د پیل کېدو غوښتنه کوي. مهمه موضوع دا ده چې د افغانستان خلک د ټاکنیزو اصلاحاتو د عملي کولو شاهد وي. کله چې دغه اصلاحات راشي، نړیواله ټولنه به هم له ډیموکراسۍ څخه ملاتړ ته دوام ورکړي، څرنګه چې پخوا یې کړی دی. ډیره مهمه ده چې موږ د ټاکنیزو اصلاحاتو شاهد واوسو، هغه اصلاحات چې ټول وکړی شو هغو ته اعتبار ورکړو او ښې ټاکنې تضمین کړي. د تیرو دیارلسو کلونو په ترڅ کې افغانستان کې درې ولسمشریزه او دوه پارلماني ټاکنې نړیوالې ټولنې تمویل کړې دي، خو نړیواله ټولنه د پارلماني ټاکنو تمویل په ټاکنیز نظام کې د بنسټیزو اصلاحاتو له راوستو سره په تړاو کې بولي. موږ مخکې له دې چې راتلونکو ټاکنو کې د ملاتړ د تمدید د څرنګوالي په اړه پرېکړه وکړو، د اصلاحاتو د لیدو غوښتونکي یو. د قانون له مخې باید تر لسو ورځو پورې په هیواد کې پارلماني ټاکنې ترسره شي، خو ټاکنیز اصلاحات او د ټاکنو د تمویل لپاره د نړیوالې ټولنې نه چمتووالی د دې لامل شوی څو د پارلماني ټاکنو ترسره کول یو کال وځنډول شي. ځکه چې توانازه نشده خودش یک ضعف است، ما یې به نفع افغانستان نمی بینیم. امیدوار استیم که یعنی حقش این بود که ماها قبل کمیسیون ایجاد می شود. بحث اصلاحات انتخابات هر بار به تاخیر بفته، ما فکر میکنیم یک چالش بزرگی هست که با هر تاخیر افتادن این چالش بزرگتر میشه. شما یک بار در ذهنتان این موضوع را خطور بتین که 249 وکیل به 249 وکیل سرپرست تبدیل شوه، صدای حقوقی ما کجا میره؟ در ټاکنیزو اصلاحاتو د کمیسیون جوړول د ملي یووالي حکومت د جوړولو د هوکړې یو مهم مورد دی، څرنګه چې دغه هوکړه کې ټینګار شوی چې دغه کمیسیون د ملي یووالي حکومت له جوړېدو وروسته باید جوړ شي، هغه کار چې اووه میاشتو وروسته نه ده شوی. له طالبانو سره د سولې په خبرو کې د کابل تګلاره ناکامه تګلاره ده. فارین پالیسی خبرونې لیکلي چې له طالبانو سره د سولې د خبرو وخت تیر شوی او اوس په افغانستان کې د دغې ډلې جګړه د ځواک او نشه یي توکو ده. په همدې حال کې د سولې عالي شورا باور لري چې د جګړې د پای ته رسېدو یوازنۍ لار له طالبانو سره خبرې او تاوتریخوالي لپاره د عادلانه حل لارې لټول دي. د ایران د دولت لخوا د سوریې جګړې ته د افغان کډوالو د اسول لړۍ روانه ده. یوې عربي ټولنیزې ورځپاڼې د افغان کډوالو تصویرونه چې پوځي جامې اغوستي دي د سوریې په جګړې کې ښیي. د ولسي جرګې ځینې غړي په دې اړه هم اندېښمن دي. په کابل کې د ایران سفارت د سهار له پیله سلګونه کسان دلته ولاړ دي، ټول یې غواړي ایران ته ولاړ شي د درملنې، خو ډېری یې د کار لپاره. از بېګاري ما ایران میرم او دغه یې خیلی به مردم تکلیف هم میدن، بس دولت باید غم مردم بخوره. تضمین از کسی کرده نمیدونه. چرا افغانستان کشوری است فعلا که بیکاری است؟ در افغانستان اگر کار باشه، اگر حکومت افغانستان، اگر به مردم افغانستان اگر کار بده، چرا مردم افغانستان ایران بره؟ خود دغه سفر پای تر کومه رسیږي؟ په دې وروستیو کې په ټولنیزو رسنیو کې دغه تصویرونه خپاره شوي او افغان وګړي له پوځي جامو سره د سوریې په جګړه کې ډیری همدغه کارګران دي چې د ایران دولت لخوا جګړې ته استول کیږي. کیدای شي چې د سفر د پیل کولو پیل یې له همدغه ځایه وي، خو دغه کسان د برخلیک او د سفر د پای په اړه څه فکر کوي؟ بلور نیوکې هم ډېرې دي. د سوریې د جګړې په لیکو کې د کډوالو زیاتېده. دلیل اساسي دلیل یې است کې اقتصاد اونا ضعیف است کې اونجا باقی مونده، و مورد دیگه هم کې احساسات و دلایل اصلی دیگه هم که است که بخش مذهب بودن اینا نقش دارن. بنان اینی مواردات دست به هم میده و وادار میشن که اینا برن برای دفاع از حریم حضرت زینب. د بهرنیو چارو وزارت نه ده توانېدلی چې په دې اړه خبرداری ورکړي، او د ایران سفارت هم پخوا دا ډول تورونه رد کړي دي. اوس اصلي پوښتنه دلته ده چې د دغو کسانو برخلیک څرنګه کیږي او کډوالي به تر کومه دوام وکړي. له تاسو او له خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننې سره د اولیاک څخه خبر خات او بریالي اوسئ.